د اروپا تر ټولو ستر د فوټبال لوبغالي. اروپا هغه قاره ده چې فوټبال پکې ډېره وده کړې او دغه ورزش پکې ډېر مینوال لري. د اروپا د فوټبال لیګ هم خپل خاص شهرت لري او طبیعي ده چې په دغه لویه وچه کې د فوټبال ستر لوبغالي هم شته. یو شمېر تر ټولو غوره یې درپېژنو. پوشکاش آرینا. پوشکاش آرینا د اروپا د نوو سټوډیومونو څخه دی چې په 2019 کال کې پرانستل شو. په 2021 کال کې د اروپا د اتلولۍ سیالیو له ځایونو څخه یو و او روان کال پکې د اروپا لیګ پایلوبه هم وشوه. په دغه سټوډیوم کې 215,215 نندارچیان ځایږي. سیګنال ایدونا پارک د آلمان په دورتموند ښار کې د فوټبال دغه لوبغالی له 1940 راهیسې د بوروسیا دورتموند د فوټبال کلب کور دی. د سټوډیوم زیړ دیوال او موزیم یې لا ډېر شهرت ور په برخه کړی دی. که څوک غواړي د دورتموند فوټبال ټیم د لاسته راوړنو او تاریخ په هکله لا ډېر معلومات حاصل کړي، موزیم څخه به یې کتنه ورسره مرسته وکړي. الیانس آرینا د آلمان په مونشن ښار کې د فوټبال دغه سټوډیوم تر ډیره د هغه په 2800 څراغونو چې رنګونه یې بدلوي پیژندل کیږي. دا د آلمان په سطحه دوهم ستر سټوډیوم دی چې د 15,000 نندارچیانو لپاره څوکۍ لري. د الیانس آرینا همدارنګه مونشن ښار څخه د لیدونکو سیلانیانو لپاره یو مقصد ځای هم دی. د سانتیاګو برنابنو سټوډیوم د هسپانیا په مادرید ښار کې د فوټبال دغه سټوډیوم یا لوبغالی د رغولو کار په 1940 کال کې بشپړ شو. دا د څه باندې 70 کلونو راهیسې د ریال مادرید مشهور ټیم کور دی. په دغه سټوډیوم کې له 1,000 یو څه ډېر نندارچیان ځایږي. کمپ نوا د اروپا د فوټبال په نامتو لوبغالو کې یو هم د هسپانیا په بارسلونا ښار کې د نوا کمپ سټوډیوم دی. دغه ځای په 1950 کې رغول شوی او د شاوخوا 1,80,000 نندارچیانو لپاره ځای لري. د ومبلی سټیډیوم د بریتانیا په لندن ښار کې د ومبلی سټیډیوم د فوټبال په 100 کلنه نړۍ کې یو افسانه‌ایي نوم دی. انګلستان یوازینی ورلډ کپ هم په همدغه سټیډیوم کې کتلی. که څه هم په 2003 کال کې زړه بڼه تخریب او پر ځای له هغه پراخ بل جوړ شو، خو شهرت بیا هم په خپل ځای پاتې دی. د ځینو سرچینو په حواله په دغه سټیډیوم کې شاوخوا 90,000 کسان ځایږي. اولډ ترافورد په بریتانیا کې د فوټبال دغه سټوډیوم هم د اروپا په غوره سټوډیومونو کې راځي. د شاوخوا 15,000 نندارچیانو لپاره د ناستې ځای لري. د اولډ ترافورد څخه د دوهمې نړیوالې جګړې پر مهال د پوځي زیرمې په مقصد استفاده کېده چې په 1940 کال کې د آلماني ځواکونو په بمباریو کې ورته درانه زیانونه واوښتل.
انفیلډ د برېټانیا په لیورپول کې د انفیلډ سټیډیوم هم د اروپا د فوټبال په غوره سټیډیومونو کې راځي. دا د لیورپول ټیم کور دی چې په وروستیو کې بیا رغونه شوې. په دغه لوبغالي کې تر 450,000 پورې نندارچیان ځایېږي. د دغه لوبغالي هره برخه خپل ځانګړتیاوې او داستان لري. په تیره د This is Anfield نښه چې لوبغاړي د لوبې د ګټلو وروسته هغه لمس کوي. د ایټالیا په میلان کې د جوزپا مهآتزا سټیډیوم. دغه سټیډیوم چې تقریبا 100 کاله عمر لري سن سیروم هم ورته وایي. دا د 15,000 نندارچیانو لپاره ځای لري. جوزپا مهآتزا د یوې لوبې فضایي بیړۍ په شکل دی چې د میلان او د آی سی میلان ټیمونو کور دی. په پام کې ده چې دغه زوړ سټیډیوم تخریب شي هغه تصمیم چې ډېر غبرګونونه یې راپارولي دي. شتات دی فرانس. په پاریس کې د شتات دی فرانس د فوټبال سټیډیوم په 1998 کال کې نړیوال جام لپاره جوړ کړ. په دغه ستر لوبغالي کې 80,000 څوکۍ لګول شوي او یو په زړه پورې بام لري. فرانسه غواړي دغه سټیډیوم په 2024 کال کې اولمپیا مسابقاتو لپاره چې په پاریس کې کیږي مودرنایز یا عصري کړي.